السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الله خوش على وبعد أنا زي الأستاذ خبيبو خطة غادي في الدماغ غادي المامو غادي مثلا ناس دي أسفل أحان دي بالمسخان دي أو وليد خان دي أو بغزمان دي أو زمون رسولون اتباتي دي آغا تكم دي زمان رول فما دابع بچير أحان تانرول دوئي مقبل دمارو حضرته اور سیف اللہ خان یہ ٹول ہوتا تھا ماں یہ سلام ہونا اور جو شیر سے کم دے دا زبے ماں تا سی منظور کی تو یو زمونگا مفتی سیب اور امام جبریل استاس تا چاہ گئیو منتا غستنا کریوا تو یو ورکوٹے ہوں جی شیر اگتا کا ریکو ماں او هغه دا قبول کی مالک د ټول جهان په عرصه باندې بالای قربا ستا د نامې شما ته څومره لوی الله د ځمکه اسمانونه دا واړه مخلوقاتو دوزخ دی که جنت دی ټول ستا د کایناتو خاون د نور سپوږمۍ ستورو د هر شي مولای نو قربا ستا د نامې شما ته څومره لوی الله دی د اسفلاحان مفتي صاحب ته ډاله راغي دا اوس کې موټاره یا پیش کې تا پیریان او بني ادم دا غرونه دریابونه حیوان او ځنګلونه ټول ستا کوي ذکرونه فهور کے مہربان پہ ابراہیم خلیل اللہ نو قربا استاد نام شما دسو نبی اللہ خالق مالک رازق کا سوگنش دستا پشان مولیت خان خالق مالک رازق کا سوگنش دستا پشان دلوی بی محلونا دولت او بادشاہاں بے شک زما ربا لا الہ الا اللہ قربا ستا دادا گے شما تسو نبی اللہ بے شک او یو لاکھ سلیل زرا زیاد کم پیغمبران یو لاکھ سنین ذرا زیاد کم پیغمبران حساب کتاب بکی گی دا عشر پا میدان پا خلوب دا ہر چا مولا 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 ای قربان ستا بنامی شما تسوم رو بی اللہ امت تا پاک رسولو اللہ کلی پا مینت پا جنتو دا ٹولو دا بخنی حیران کبھی منت اشک تب اور اشتیا تو محمد رسول اللہ ہے جو قربان استاد حرام شما تو سو رکھ اللہ